الامتحان حلو وختيم. قانع ببوی دوست نگروید گردید شوق من، ای جنس راب مفلس کنعان فیرو قدیم. ہمارا شوق محبوب کی خوشبو پانے پر کنات نہ کر سکا، محض خوشبو پر خوش ہو جانے کا معاملہ ہم نے حضرت یعقوب کے حوالے کر دیا، جو بیچارے بالکل تہی دستے. محبوب ونا ویسرا زکای بخور بے منی گزارا کا والا زم محبوب ہے تو بخور بے منی گزارا ہونا شکا والا زبطو ہو رہا ہوں. اچھا زما دزڑ پا بیابان کی ٹوکی دلیا گولا، زما دزڑ پا بیابان کی ٹوکی دلیا گولا، ستا دا نشا نشا نظر نزا قربان شمازار. تارا تا دیر دیر دا حسرت پا نظر ہوگا تلخو، ما در تا دیر دا محبت پا نظر ہوگا تلخو. دا دی دنیا دا زنزیرونو نا ازاد نشولو، مون دا رواج دا دیوالونو نا ازاد نشولو. ما هم دستا مینه په زړه کې پټه وساتله، ستا هم د حسن یو حسرت پر زړګي پاتې شولو. ما ویل چې ستا دا تو په وخت به تاته وژاړم، خو ما مې په خپل زړګي په خپلو اوښکو جبر وکړو. زه هم مجبور یم، زه هم تاته ژړېدلی نه شم، ته هم مجبور یې، ته هم ماته خندېدلی نه شې. ستا د معصوم زړګي معصوم حسرت ته فکر یوړم، زده احساس یو نامعلوم حسرت ته فکر یوړم. پتا الزام دی چې د ګل په شان دی رنگ ولې دی، په ما الزام دی چې په تا باندې مین ولې یم. ته دې هم خپل ښایست د ځانه بیلولی نه شي، زه هم د خپل زړه د احساس خلاصېدلی نه شم. راځه چې دواړه فیصله وکړو په خپل عدالت، زه به هم تا ته د الفت په نظر نه ګورم، ته هم بس ما ته د حسرت په نظر مه ګوره نور. زه به هم مړ کړم چراغ د خپل زلن د الفت، ته هم د خپل حسن ګلونه په اور وسوځوه.